السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیر سره مشخه څه شروع کړی واله کبه والله اورور ویډیو کړی وا او پوسټ کړی او بلور ته سخت کنزلی کړی دا کنجر بچای خدا خو چې مال مخه تراشی تچ شو نو ګور ما ورته سمره کنزلی کړی دا زما ورور پوری کنزلی کړی دا کنجر بچای دا دی بل دته سوې دم نه ته کمنټ کړی دا وګوره کور کې به روپۍ درک نه لګي دا وګوره کنزل ته وګوره کور کې موګه پټاپ تیریږي او اوف نو دا خو دې مال مخه تراشی نه نو ته ورته والی کنزلی کې نو دا ولې کوي زما ورور دی پوسټ کړی نو ولې کنځلې کوي دا خو څه بد شی نه دی پوسټ کړی دا ګوره کنه چې هغه ځانه کم عقل جوړ کړو خري جوړ کړو کنځلې وکړو نو ته ورته ولې زما په زړه نه ځایږي ولې کنځلې کړه دا اوسو ښه هغه چې کنځلې وکړو ولې موږ نشو کولای کنه دا کوم ځا یوازې هغه ته یاد دي ما مور ته خېډې وکړې بس صحیح ده ځان ته کنځل کوه او بس لګیا ما لاړم دا هغه طرفداري براته نه کې ګوره ګینې نو ځا خپل لار وها اوف ما او کنزلی مکنو ته وسو ته و پریده او راځه تر راځه کنه ورچ ور پشیار کنه نو ولی ولا ځه دا غدا ولا ورور بکسه می پاتې دا باید بیا سم ورته ورکوي نو ته زمانه پر بکسه نشي پری خو د خو ورچ کنه نه کنه ولا جنگ نشي جوړیږي کنزلی درته وکړې او دوا کنزلی چې دی او پات شو دوار هغه خو ستاسو خور مور ته نشي راتله او پات شو دوار خبره ده نبی علی السلام فرمایي چې بس چا درته اوسه پیړو والی یو مخبانه تورته بل مخ ور واړه نو سکی کنه زه کوم دا وسم تاسو راتله شم زو ووي خانو چې سبو شي نو د څه دی چې لګوزاره په کار دی یار چې څوک کنسل کوي بد ورات وای نو الله دې ورسره پوي شي په کنسل وي سم نه کیږي نو څوک د چا خور مرته تلی شي او وي سم نه کیږي چې خپل خپل مرداري نو دا داخ د جنگ جګلو له سنه جوړي کی زبي جانا خا نو پرون چې تال تناسوي او کمنټ کړي ورته کنسل کول هغه الک ته نه پويګم چې هم دا افغانستان شي دونکو کار څه پختي ویل کنه پختو لیکلي کړي کنسل لی ورته کولې ما درته وویل چې کنسل مې کوم ما ته نیم ویلې چې زه ستاسو سره داسې وغسې وکم هغه په فیسبوک کې ته دومره غوسه وي نه نه ما ته مخامخ کنځل کړي مور خور راته یاد کړي وی معلومه ته وایي چې می وخه هماغه د نبی په سنتو زو او هماغه لار کو چې کومه مهمه ده نو بیا تا ولې داسې کول دا خو حقیقت دی هغه لا فیسبوک کې نو بیا ولې په فیسبوک او په نور دغه باندې لایو ویډیو کا کنځل کا میسج کا کنځل کا په دې څه کیږي څوک هم د چا خور او مور ته نشي تللی څوک هم دومره تکړه نه دومره تکړه نه ګورم چې راشي ورته ودری خو صرف کنځل خپل فیملی خپل ځان شو کړ د سره خو مینه نه جوړیږي د سره خو بغض او کینه جوړیږي سیاستون امرانی ولی نبی مې هیر کړي نو ما سره چا هم جنگ نه دی کړي او نه دی الله چاته دومره جرأت ورکړي چې ما سره کوي نه الله ما ته دومره جرأت ورکړي چې زه چا سره وکړم نو صرف او صرف ما تا ته خو ده